السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګرانو محصلینو، هیله لرم چې ټول به روغ جوړ یاست. ملګرو، دا چې د انسټالیشن پر مهال موږ د کومو مشکلاتو سره مخامخ کیږو د هغه لړۍ مو پیل کړې ده. تاسو چې کله خپل کمپیوټر ته وینډوز را انسټالوئ نو شاید تاسو داسې یو مشکل سره هم مخامخ شئ چې په دغه مشکل کې تاسو ته صفحه هر څه لیکلي چې څنګه حل کیږي. په یو ځل بیا هم موږ په یو کویک ریویو کوو چې کله تاسو خپل کمپیوټر سره تاسو یو اس بي بوټ کړی دا او دا ورته پلګ کړئ، کمپیوټر ریسټارټ کړئ، F12 ووهئ او تاسو یو اس بي انتخاب کړئ او داخلیږئ، نو دا وخت کې داسې یو مشکل درکوي وینډوز د بوټیبل یو اس بي څخه سکسسفولي نه رالوډ کیږي. تاسو ته وایي it can boot in UEFI mode only but you are trying to boot it in BIOS legacy mode. This will not work. دا څه معنی لري؟ ګورئ ملګرو، کوم چې دغه نوي کمپیوټر دی د دې BIOS UEFI لري چې دا بیخي هغه ایډوانس ورژن دی د ساده BIOS، خو دیو بیا د لیګسي BIOS سپورټ هم لري چې هغه لیګسي BIOS سره دیو بیکورډ کمپیټیبل پاتې شي. نو اوس تا خوښه چې ته د خپل کمپیوټر کې UEFI BIOS کاروئ او که لیګسي د چې UEFI BIOS سکیور بوټ لري او ته موږ وینډوز په جی پی ټي کې را انسټالوو، جی پی ټي به ځان ته ښېګڼې لري، نو موږ باید UEFI نه ګټه واخلو. خو دغسې مشکل چې موږ په دلته دې سلایډ کې تاسو ته ښودلی دا ولې موږ ورسره مخامخ کېږو؟ ډېر سمپل ده ملګرو. تاسو یو اس بي بوټ کړې ده په کوم پارټیشن سټایل کې؟ په MBR کې. او تاسو چې کله کمپیوټر را چلنوئ F12 ته ځئ، ستاسو د BIOS موډ چې کوم دی هغه UEFI دی. دا چې د UEFI دپاره باید تاسو وینډوز یعنې یو اس بي بوټیبل جوړه کړئ په څه رقم پارټیشن سټایل کې؟ په جی پی ټي کې، خو تاسو یو اس بي بوټیبل کړي ده په MBR پارټیشن سټایل کې. ګوره مشکل ډېر سمپل دی. یو اس بي تاسو بوټیبل کړي ده په MBR کې او تاسو اوس استعمالوئ UEFI، نو تاسو ته به حتما دا مشکل درکوي. ګوره ته صفحه یې درته لیکلي دي it can boot in UEFI mode only. یو اس بي تا پلګ کړې ده، همدا یو اس بي یوازې په جی پی ټي کې ده، نو دا به موږ یوازې په UEFI کې کارولی شو. but you are trying to boot it in BIOS، خو او ته خواري کوې دا په BIOS موډ کې راچلان کړې، یعنې غواړې د ده نه ټول فایلونه رالوډ کړي په UEFI کې او تا یو اس بي بوټ کړې ده په جی پی ټي کې، دا به کار ونه کړي. نو د دې حل لاره څه ده؟ حل لاره ډېر سمپل ده. همدې BIOS سیټینګ ته به راشئ، F2 به ووایئ او دا خپل چې کوم د BIOS موډ دی دا به بېرته لیګسي کړي. چې دا د لیګسي کو یو اس بي اسیم تیار په MBR کې ده، نو بیا به انشاءالله چې کار به دې وشي، وینډوز به سکسسفولي رالوډ شي، انسټالیشن به ترسره کړي. یا دا کار وکړه، یعنې همدا د BIOS چې کوم موډ دی دا لیګسي ته چینج کړه، ځکه ستا یو اس بي اسیم آلریډي په MBR کې ده، صرف دا د BIOS موډ چینج کړه لیګسي ته، لیګسي MBR میچینګ کوي، مشکل نشته. که دا کار نه کوي نو مجبور یې بیا چې ته اوس وایې نه زه UEFI کاروم، نو بیا داسې کار وکړه ګرانه چې دا یو اس بي دې بیا بوټ کړه په جی پی ټي کې. ګوره دا مشکل تاسو سره کوم وخت کې ورکوي؟ زه بیا ډېر سمپل وایم، دا مشکل تاسو سره داسې وخت کې ورکوي چې تاسو استعمالوئ UEFI BIOS او یو اس بي مو بوټ کړی دی په MBR کې. نو کله چې UEFI BIOS کې داخل ته تاسو غواړئ د MBR پارټیشن سټایل نه فایلونه رالوډ کړئ، بیا به داسې یو مشکل درکوي. که غواړئ دې مشکل سره حل نشي، مخامخ نشي په بخښنې سره، نو بیا څه کار وکړه؟ دا UEFI BIOS نه چک اخوا که لیګسي ته یې ولګوه، ځکه آلریډي ستا یو اس بي MBR کې ده، کار به دې ترسره شي. خو که ته وایې چې نه زه همدا UEFI کاروم، نو بیا ستا یو اس بي خو په MBR کې ده، دا یو اس بي بیا بوټیبل کړه د سر نه په جی پی ټي پارټیشن سټایل کې. نو دغه دوه حل لارې دي، په دې دوه حل لارو ته کولی شي دغه مشکل حل کړي. دلته تاسو ته لیکلي هم دي to remove this message you need to do one of the following. یو کار باید وکړي. if this computer support UEFI, go to your UEFI setting and lower or disable the priority of the CSM legacy mode. څه وایي؟ که چېرته همدا ستاسو دا کمپیوټر وایي UEFI سپورټ لري، نو بیا داسې کار وکړه چې لاړ شه او د UEFI چې کوم هغه پریورټي ده هغه جیګه کړه او کوم چې ساده لیګسي موډ دی هغه پریورټي ښکته کړه. یا داسې کار وکړه چې پارټیشن سټایل اور ریکریټ د ډرایو ان رفس ان یوز، یا داسې کار وکړه همدا ډرایو بیا تاسو څه کوئ له سره ریکریټ کوئ او څه وکړئ پارټیشن سټایل یې MBR کوي، پارټیشن سټایل MBR کوي. نو خبره موږ ډېر سمپل وکړه، دې کې همدا خبرې موږ کړي. حل لارې همدغه دوه دي. یو اس بي بوټیبل جوړ کړه په
په بخښنې سره مشکل دا دی چې تاسو یو اس بي ام بي آر ده او تاسو استعمالوئ یو اف آی نو حل لارې دوه دي یا د یو اف آی موډ چې کوم دی دا لیګسي کوي او یا دا یو اس بي له سره کریټ کوي په جي پی ټي پارټیشن سټایل کې نو ملګرو ښه حل لارې دا ده چې تاسو باید یو اف آی بایوس کې چې د سپورټ لري همغه استعمال کوئ دا چې تاسو یو اف آی بایوس باید استعمال کړئ نو د لپاره تاسو مجبور یاست چې یو اس بي بوټي بل جوړه کړئ په ام بي آر کې نو که چېرې تاسو یو اف آی بایوس موډ نه ګټه اخلئ بیا ورته یو اس بي تاسو په جي پی ټي موډ کې پارټیشن سټایل کې را بوټ کړئ او انشاءالله بیا ورته وینډوز انسټالیشن ترسره شي